طالبانو په امریکا سره ګرځاو طالبانو څنګه امریکا لار ورککړه او امریکا تازه په کومه هڅه کې ده او څه یې پیل کړي جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ درانو لیدونکو السلام علیکم له امریکا خبریدونکو هیلو ورځپاڼې په خپلې وروستۍ ګڼه کې لیکي تیر ژر به د امریکا د متحده ایالتونو د استازو د جرګې د بهرنیو اړیکو کمیټه له افغانستان څخه د دغه هیواد د ځواکونو د ایستلو په اړه بحث وکړي د ورځپاڼې په ټکو دغه ناسته به د مارچ په اتمه جوړه شي او هغه مشران چې له افغانستان څخه د سرتیرو او نورو کسانو د ویستلو مسؤلیت یې پر غاړه و دې ناستې ته وروبلل شي ورځپاڼې لیکي د جو بایډن ادارې تر اوسه له ګډوډیو ډکې دې تېروتنې په اړه د توضیحاتو له ورکولو ډډه کړې خو د هیل ورځپاڼې لیکي اوس د کمیټې جوړښت بدلون کړی او غړي یې هیله من دي چې د ولسمشر بایډن اداره دې ته اړ کړي چې د دې اقدام په اړه د امریکا د استازو جرګې او د امریکا خلکو ته معلومات ورکړي په همدې ورځ چې د امریکا د متحده ایالاتو د استازو مجلس د بهرنیو اړیکو کمیټه له افغانستان څخه د امریکا د وتلو په اړه بحث کوي په ټوله نړۍ کې د ښځو نړیواله ورځ لمانځل کیږي د دې ورځې په درشل کې نړیوالو ورځپاڼو او د رسنیو د افغان ښځو وضعیت ته پام اړولی دی د ګلوب ان میل ورځپاڼې د افغان ښځو د حقونو له فعالې او د نوبل سولې جایزې ته نوماندې محبوبې سراج سره مرکه خپره کړې ده ورځپاڼه وایي میرمن سراج چې د ښځو د حقونو ملاتړې ده د 2021 کال د اګست په میاشت کې واک ته د طالبانو له بیا ستنېدو وروسته یې پریکړه وکړه چې په افغانستان کې پاتې شي او د ښځو د حقونو ملاتړ ته دوام ورکړي هغه مهال چې ډېرې افغان ښځې په الوتکو کې سپرې او له افغانستان څخه ووتلې میرمن سراج په خپلو مرکو د هغې ډلې ګلوب ان میل سره ویلي په خپله هره لیدنه کې له طالبانو غواړي چې د ښځو اندېښنو ته پام وکړي او د خبرو اترو دروازې د خلکو د ستونزو د حل لپاره خلاصې کړي میرمن سراج وایي په افغانستان کې د پاتې کېدو یوازینی علت یې د افغان ښځو تر څنګ درېدل دي هغې ګلوب ان میل سره په مرکه کې ویلي غواړي د خلکو سره نږدې ووسي هغه ټینګار کوي چې دنده یې د افغانستان د ښځو تر څنګ درېدل دي د میرمن سراج په خبره دغه ښځې ورته اړتیا لري په ځانګړې ډول نوی او ځوان نسل نوموړی وایي خوشحاله ده چې د دې ښځو سره ده 50 کلنه محبوبه سراج چې د افغانستان د پخواني پاچا امان الله خان وریره ده په یوه مرکه کې ویلي و که په داسې یوه هیواد کې چې د ناڅرګند راتلونکي پر لور روان دی د ژوند کولو لپاره د ځواک او باور یوه وړه سرچینه وي هغه خوشحاله ده چې افغانستان پرې نږدي هغه په پای کې وایي غواړي خپل پاتې ژوند په افغانستان کې تیر کړي او همدلته ومري